جواب ویل چې علی به مفی غواړي د علی به غوښې دوشي اډیکی به ودرېږي د اډیکی به خاورې شي خو مفی به نه وغواړي نر وزیر تخمی وزیر علی وزیر علی وزیر علی وزیر علی وزیر وزیر تخمی وزیر علی وزیر علی وزیر خبره داغه چې هغه ډېر ظلمونه کړی دي ډېر کتلونه یې کړي دي وطنونه یې برباد کړي دي دا اوس هم چې څه روان دي دا د دیدو د لاسه دي په کار دا ده چې دیدو د وطن د ولس د قانونو نه د خاورې نه مافي وغواړي چې دا دی په دې خاوره باندې کوم ظلمونه کړي دي مونږ دا وایو چې مزید دا دیدو دا جنگ دا کومه چې اوس توره تیاره د ظلمونو روانه ده په دا پسې د دیدو شاته ته لاست دی مونږ دا وایو چې مزید دا دیدو د دې شي نه لاس را ونیسي دلته د قومي خانه جنګي ته دوام نه ورکوي مننه مې Protagonist, yeah,